سرفراز خان تعالی تصویر دلاؤ دیر ته مخامخ شه ها سو کم قیمت سپا کوي قیمت او څنګه دا زما یو چینل دی هغه باندې بلګو زه راغلی مخکې دوه ځله موږ دوه ځله کې ډوډۍ وخوړله دا چای پکې راوړه چې قبل ولې په پروس کې کاوا تیارېږي سپاسه یو کاوا یو چای ده هغې باندې ما له ګورې ستاسو چاپیال په هغې باندې چینل باندې زه لږ السلام علیکم. اس وقت رات کے 8:30 بجے ہیں اور ہم ٹوپی میں شارجہ ہوٹل میں بیٹھے ہیں. بس کا انتظار کریں جو تقریباً 8:45 بجے یہاں سے لاہور کے لیے روانہ ہوگی. صبح تقریباً 3:30-4 بجے پہنچ جائے گی لاہور. تو ابھی یہ چائے کا انتظار کر رہے ہیں. چائے پی کے اس کے بعد بس آئے گی تو پھر انشاءاللہ میرا خیال 9 بجے تک جو ہے نا یہاں سے روانہ ہوگی. تو سامان کافی ہے ہمارے پاس. بس اللہ تعالیٰ خیر سے ہمیں جو ہے نا اپنی منزل تک پہنچائے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اس کو شیئر کریں. ٹھیک ہے. السلام علیکم. دا ذائقہ دی ہوئی ګاډي ته د خیر سره خېجو صحیح ده. سره بوزي بس دعا کوه یار. بس دې الله پاک دې پاک راکړي. بالکل راځي دې خېجو شي. بالکل بس دا چې په وخت کې د حسین مور پات شو. بالکل دې په لغونی کار ته شو. جی جی پرېښان دې نو مخکې لړل هغه مخکره خلل لاله. صحیح ہے. اور باقی دادا چې مونږ کم ځای کې ناست یو دا شارجه هوټل کې ټوپی کې. صحیح ده. د دې تقریبا څومره موده شوې چې دا شروع شوې دا د دعا نه مخ نه دعا نه پس شروع شوې ده که مخکې دعا هوټل چې دی که نه ښه دا مخکې جوړ. صحیح ده. دا وایي د کلي کس یو هغه وایي بیا خرڅ که مخکې چا نوم چا درته نوم اخیسته ولې ما نه خو مطلب ښه هوټل دی. مطلب خوراک یې ښه دی. بالکل چې هر وخت راشي مطلب یعنی خوراک درته ملی چای او هر څه که نه. صحیح ده. چائے آ چکی ہے. اب یہ پیتے ہیں دیکھتا ہوں کہ کیسے یعنی ان کا ذائقہ کیسے ہے. امید ہے کہ یہ چائے اچھی ہوگی. اس وقت جو ہے نا ہم گاؤں سے چلے ہیں تو کافی ٹھنڈ لگ گئی تھی. تو چائے اس کے لیے بہترین علاج ہے. السلام علیکم.